السلام علیکم ملګرو، ښه راغلاست. جاوید خان ما امید دی چې ټول به روغ و جوړې. دوستانو په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته د پیپال اکاونټ د جوړولو مکمله طریقه د وریفیکیشن سره یعنی وریفای پیپال اکاونټ جوړولو طریقه به زه تاسو ته په دې ویډیو کې درښایم. دوستانو د پیپال اکاونټ جوړولو لپاره تاسو څه ته ضرورت لرئ؟ اول لومړی باید تاسو یو جیمیل آی ډي ولرئ، او بل تاسو فون نمبر ته ضرورت لرئ، او بل دوستانو تاسو د پیپال اکاونټ لینک ته ضرورت لرئ. لینک به تاسو ته د همدې ویډیو په ډسکریپشن کې میلاو شي. که چیرې تاسو دا ویډیو دوستانو په فیسبوک کې ګورئ نو فیسبوک کې به د همدې ویډیو په اول کمنټ کې تاسو ته لینک میلاو شي. نو دوستانو ستاسو ډیر وخت نه نیسم، مخامخ راځم وګورئ ما سره په سکرین باندې څه دی، کروم براوسر دی. زه به کروم براوسر را خلاص کړم او دا لینک دوستانو ما را کاپی کړی، تاسو به هم را کاپی کړئ. لینک به زه دلته کې سرچ کې واچوم او دا به دلته پیسټ کړم او دې نه وروسته به داسې دا سرچ کړم. نو وګورئ دوستانو بلکل زه د پیپال ویب سایټ ته لاړم. وګورئ دوستانو دلته دوه ډوله اکاونټونه موږ ته راکوي. یو ډول چې دی هغه بزنس دی چې موږ تاسو ته نه د خپل بزنس لپاره کار اخلو. بل چې دی هغه پرسونل دی. پرسونل اکاونټ دوستانو په افغانستان کې نه ورکوي. نو تاسو به ډایرکټ راشئ دلته وګورئ دوستانو دې برخه کې ساین اپ فار فری دې باندې به داسې کلیک وکړئ. دا برخه وګورئ دوستانو زه تاسو په نښه کوم، دې نه به دا داسې راخلاص کړئ. نو دلته وګورئ دوستانو زما سره دوه ډوله اکاونټونه دي. ډول اکاونټ دوستانو بزنس، د پرسونل او د هم بزنس. نو تاسو بالکل دوستانو راشئ دې نه به بزنس اکاونټ انتخاب کړئ او بیا به کنټینیو باندې کلیک وکړئ. نو دلته وګورئ دوستانو ما تاسو مخکې یادونه وکړه چې اول تاسو نه ستاسو ایمیل ادرس غواړي. نو دې ځای کې کم ایمیل ادرس باندې چې تاسو غواړئ ایمیل ادرس به دلته ولګوئ. زه به دلته خپل ایمیل ادرس ولیکم. نو ګورئ دوستانو زه خو خپل پیپال اکاونټ لرم، نو دا یو بل ملګری دی او دغه جیمیل آی ډي ده، دې باندې زه غواړم چې جوړ کړم. نو ګورئ دوستانو کنټینیو چې داسې کلیک کړئ تاسو نه به څه وغواړي، پاسورډ به وغواړي. د دې دوستانو د پاسورډ شرط دا دی چې تاسو باید 20 حروفو پورې پاسورډ ورکړئ او دغه 20 حروف باید په دې کې سمبول هم وي، په دې کې باید غټ حرف هم وي او په دې کې باید نمبر هم وي. نو دلته راځم دوستانو زه دې ته یو پاسورډ انتخابوم. دوستانو کله چې تاسو دلته پاسورډ ورکړئ دا پاسورډ باید د 20 نه زیات نه وي، د 20 عددونه، او د دې نه وروسته تاسو په کنټینیو باندې کلیک وکړئ. د دې نه وروسته به دوستانو تاسو ته دا فارم راشي، دا فورم به تاسو ډک کړئ. اول به دلته خپل نوم ورته ولیکئ چې کوم نوم باندې غواړئ چې دغه آی ډي جوړه کړئ. نو دا جیمیل آی ډي زما سلیمان په نوم وه، زه به سلیمان په نوم باندې جوړه کړم او د دې تخلص خان دی، ما ورته خان ولیکه. د دې نه وروسته لیګل بزنس نیم، د دې د تجارت نوم څه دی، نو زه فار ایگزامپل زه ورته لیکم چې سلیمان انډسټریز، نو دا مې ورته ولیکه. دوستانو لاندې تاسو نه فون نمبر غواړي، د فون نمبر نه مخکې به تاسو ورته دا کانټري چینج کړئ. افغانستان ته به راوګورئ دوستانو، اول کې افغانستان راغلی دی نو ما افغانستان انتخاب کړئ. نو که انتخاب نشي بیا پې تاسو کوشش وکړئ داسې دوستانو، او دلته کې تاسو ورته د فون نمبر ورکړئ خو بغیر له صفر نه ورکړئ. نو زه به فون نمبر ورکړم، فون نمبر مې ورته ولګوه دوستانو. اوس به راشي تاسو به لاندې ورته خپل د تجارت ادرس ورکړئ. فار ایگزامپل زه ورته لیکم چې اول ادرس چې دی کابل افغانستان دی او دویم ادرس چې دی ننګرهار دی، ننګرهار افغانستان. دا ضروري دي دوستانو. د دې وروسته تاسو نه پوسټ کوډ غواړي یا پوسټل کوډ غواړي، کابل یا د ننګرهار د کوم ځای چې اصلي اوسیدونکي د هغې ځای پوسټل کوډ به ورکړئ. زه راځم دوستانو دلته کې بیا هم کروم براوسر ته راځم او دې برخه کې وګورئ دلته ګوګل ته ځم او د ګوګل نه تاسو ته د پوسټل کوډ راخیستلو طریقه هم درښایم. زه راغلم ګوګل ته او دې کې ورته فار ایگزامپل دوستانو زه لیکم چې ننګرهار پوسټل کوډ ګورئ ما سره لاندې راغی، زپ کوډ او پوسټل کوډ دواړه یو دي. ګورئ ننګرهار سیټي 601 دې کې وګورئ 601.
د کوډ دی د به راکاپي کړي داسې او را به شي دلته به ورته ولیکئ 0601 او د دې نه وروسته تاسو ته وایي چې کوم ښار دی زه ورته لیکمه چې جلال آباد. دا فورم دوستانو ما سره مکمل ډک شو. لاندې وګورئ دا یو ټیک مارک دی دا به هم ټیک مارک کړي او دا بل به هم ټیک مارک کړي او د دې نه وروسته آخري برخې ته به راشئ اګري ان کریټ اکاونټ دې باندې به داسې کلیک وکړئ. د دې نه وروسته موږ ته وایي چې دوستانو تاسو څه تجارت کوئ. هلته خو موږ ورته انډسټري یعنې تولیدي ویلې که نه تولیدي کمپنۍ نو دلته خو هغه شی نشته دی. موږ سره څه دي انډیویجول انفرادي دی پراپریټر دی پارټنرشپ دی پرایویټ کارپوریشن دی نن پروفیټ ارګنایزیشن چا پورې اړه نه لري نو دا مې ورته راواخیسته او کانټري اف ریجن افغانستان به ورته دلته انتخاب کړي او پیپال سی سی سټیټمنټ نیم که دا سټیټمنټ نیم لري خو دلته به ولګوئ که نه دا به پرېږدي ورته داسې ان سپیسیفیک مې ورته ولیکه دوستانو دا مې کنټینیو کړو داسې. ښه اوس زما سره د فارم بله برخه راغله د سلیمان ته موږ دا جوړو سلیمان ډیټ اف برډ باید دلته ولیکې تاریخ د تولد یا پیدایښ تاریخ او دې ځای کې کوم میاشت جنوري او کال کوم کال دی 2000 دې ځای کې بیا نیشنالټي به م ورته چینج کوي سپروس دې کې انتخاب یې زویم چې دا افغانۍ د افغانستان نه دی او دیز نو ګورئ هوم ادرس دا که چیرې ورته تاسو لګوئ که نه لګوئ سیم از بزنس ادرس او دلته سیم از بزنس فون همدا یو فون نمبر نه موږ کار اخلو بس دې سره به لږ اسانه شي دوستانو. ګورئ دا دو فارمه چې موږ ډک کړه اوس به راشي سبمیټ باندې به داسې کلیک وکړي او د دې نه وروسته ګورو چې دوستانو څه کیږي. ټیل می مور اباوټ یور بزنس د خپل تجارت باره کې نور خبرې معلومات ورکوئ د خپل بزنس باره کې دا ورته تاسو یس کوئ نو کوئ فی الحال به زه نه وکړمه تر څو اسانه شي تاسو ته. دلته ورته دا یاس کوئ دا لاندې او بیا هم راځئ دا هم یاس کوئ بس دا اضافي معلومات دي تاسو د خپل بزنس لپاره ورکوئ ښه ده بیا به کنټینیو کوئ. Does Suleiman Industry have anyone with 25 or more share capital or voting right? زه ورته وایم چې نو او دې نه وروسته certify and submit باندې به داسې کلیک وکړئ. ښه فرست what do you sell څه تاسو خرڅوئ بس دا شیان تاسو ورته هر څه چې انتخابوئ موږ وایو چې صرف سرویسز کوو بس ګټ خرڅلاو نه کوو او ټیک پیمنٹ آن یور ویبسایټ اور ان یور اپ سینډ انوایس اور سټیټمنټ چې دوستانو دا برخه هم ډېر ضروري ده نو موږ ټولو باندې دې وشي ټول انتخاب کوئ وروسته چې هر یو اویلیبل وي هغې نه تاسو کار اخیستلی شئ او دلته وګورئ دا به هم ټیک مارک کوئ بای ان ا سنګل ټرانزیکشن او سپریشن آن ریکروټینګ بیسس بس دا ټیک مارک څه مسله پکې نشته دی دوستانو ښه دې اپشنو کې هم یو اپشن واخلئ او د دې نه وروسته داسې نیکسټ کوئ. زموږ اکاونټ جوړ شوی دی دوستانو ښه دا څه دي اضافي څه سیټ اپ دي تاسو کول غواړئ وروسته هم کولی شئ سټارټ اپ سیټ اپ که چیرې نه غواړئ هم څه مشکل نشته. ګوره سلیمان انډسټریز په نوم باندې زموږ سره د اکاونټ جوړ شو. د دې نه وروسته دوستانو یو بله ویډیو انشاءالله زه تاسو سره راولم هغې کې به طریقه درته وښیم چې تاسو څنګه کولی شئ د پیپل نه خپل سیم کارت ته پیسې ولېږئ. نو ګورئ دوستانو زموږ سره بالکل کامیابۍ سره دغه اکاونټ جوړ شو او د اکاونټ فی الحال کرنسي چې ده ایرو ده دا به وروسته تاسو چینجولی هم شئ ډالر ته یا هر څه ته کولی شئ چې چینج یې کړئ. فی الحال د اکاونټ پیسې چې نه لري او وګورئ د اکاونټ زموږ سره بریالیتوب سره جوړ شو. نو امید ده دوستانو چې دا ویډیو به مو خوښه شوي وي. که چېرته دوستانو زموږ چینل ته تاسو نوي یاستئ نو چینل ځان سره سبسکرایب کړئ د بل تڼۍ یې کېکاږئ بیا هلته آل انتخاب کړئ تر څو تاسو د ټولو نوي ویډیوګانو نه خبر شئ. ښه وخت الله پامان.